بسم الله الرحمن الرحیم. الباب الاول. اول حدیث دی قال النبی صلی الله علیه وسلم، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دي انما الاعمال بالنیات، د ټولو کارونو زماورونو دارومدار پر نیتو باندې دي. کله چا نیت اصلاح په عمل کې ثواب الله ورکوي، کله چا نیت خراب هر څومره چې نیک عمل وکړي الله رب العزت ثواب نه ورکوي. نو د ټولو نیکو کارونو بنیاد اساسی خشته، اساسی بنیاد د ټولو کارونو په دنیا کې د ټولو کارونو او کړنو بنیاد هغه نیتونه دي. د چا نیت فاسد دی، د چا نیت اصلاح دی، د چا نیت چې فاسد دی اعمال به کوي مگر برباد وي. مگر که د چا نیت صحیح سو الله رب العزت به د ټولو انسانانو هر څه کارونه د دوی د نیت د سیوالي په خاطر باندې ورسموي او الله رب العزت به یې پوره بدله ورکوي. و انما لامرئ ما نوى، او بشکه د هر انسان لپاره ما هغه څه دي نوا چې نیت یې کړی دی. کم انسان د چی نیت کوي؟ یو څوک راولاړیږي ځي د علم په طلب پسې، لکه تاسو چې راغلی یاست الله رب العزت دغه د علم د غوښتنې او د طلب ثواب ورکوي. یو بل څوک بیا ځي په غلا پسې، بل څوک بیا ځي خدای نه کړده په زنا پسې، بل څوک بیا ځي د شرابو په چښلو پسې، بل څوک بیا ځي د دې لپاره چې یو چاته دوسه جوړه کړي، په غم او پریشانۍ کې اخته کړي. و انما لامرئ، او بېشکه د انسان لپاره ما هغه څه دي نوا چې نیت یې کړی دی. تاسو چې راځئ هر رقم نیتونه چې مو وکړله الله رب العزت پر هغه نیت ستاسو سره فیصله کوي او الله رب العزت ستاسو په باره کې هغه کار کوي او کړنه کوي. نو خبره د دې ځای څخه یو بله ده، هغه دا چې تاسو همیشه د الله د ذات په باره کې دا نیت ولرئ، اراده ولرئ چې الله زموږ سره همیشه ښه کوي، هدایت کوي، الله رب العزت رحمت کوي، الله رب العزت باندې زموږ توکل دی، الله رب العزت موږ ته فقر او غربت نه راکوي، الله هر څه په مال او دولت راکوي او الله به دغسې در سره کوي. یو بل حدیث شریف کې راځي انا عند ظن عبدي بي، بنده چې زما په باره کې سره کم ګمان او نیت وکړي الله فرمایي چې زه هغسې کړه نور سره کوم. که یې دا وویل چې الله په دې دکانداري کې ما ته پیسې نه راکوي الله یې نه درکوي، دا تجارت کې الله رب العزت ما ته ناکامي راچي الله ناکامي دراچي. که یې دا وویل چې الله انشاءالله د دغه کمزوري دکانداري څخه به الله زما د ژوند ټوله مشکلات را پوره کوي الله یې در پوره کوي. فمن كانت هجرته الى الله ورسوله، نو که د چا هجرت د چا ځای پرېښودل د چا هر څه قربانول الى الله ورسوله د الله لپاره وه و د رسول لپاره وه، فهجرته الى الله ورسوله، نو د دغه انسان هر څه پرېښودل د الله لپاره او د رسول لپاره دي و الله رسول ته دي. څه مطلب دا یو څوک د یو ځای څخه هجرت کوي، د یو چا دین خوندي نه دی، د یو چا عزت خوندي نه دی، د یو چا ابرو خوندي نه ده، د یو چا مال خوندي نه دی، د یو چا ناموس خوندي نه دی، د یو چا مسجد و مدرسه خوندي نه ده، د یو چا قرآن خوندي نه دی، د یو چا عبادت خوندي نه دی، د یو چا روزنیز او روزمره ژوند خوندي نه دی. دغه انسان یو علاقه پرېږدي، دغه انسان یو کلی پرېږدي د ګناه په خاطر، دغه انسان د یو انډیوال اشنایي پرېږدي د فسق او فجور په خاطر، نو د دغه انسان پرېښودنه د الله او د رسول په خاطر ده الله رب العزت یې ثواب ورکوي. نن به موږ او تاسو نیتونه سموو او د نیکو شانو نیت به کوو، د غلطو انسانانو انډیوالۍ به پرېږدو د الله رب العزت د رضا دپاره. که مو دا نیتونه وکړل الله صالح انډیوالان درکوي، که مو نیت د غلط انډیوال وکړي الله به غلط او فاسق انډیوالان درکوي. ومن كانت هجرته الى دنیا یصیبها، او که د چا هجرت و پرېښودنه د یو ځای و د یو شي پرېښودنه د دې لپاره وه الی دنیا و دنیا ته، داسې دنیا یصیبها چې دی دا دنیا تر لاسه کې ورورسېږي، او امرأة یتزوجها، یا د هجرت و د یو ځای قربانېدل د یو چا پرېښودل د دې لپاره و چې ښځې ته ولاړ سي، ښځې ته ورسېږي، یتزوجها د دې لپاره چې ښځه دی په نکاح کې. نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي فهجرته، د دغه انسان پرېښودل و هجرت الی ما هاجر الیه، و هغه څه ته دی کوم څه ته چې دی هجرت کړی دی. یو سړی دنیا ته د دې ځای څخه ځي جرمني ته، فرانسې ته، د دې ځای څخه ځي یو بل مملکت و ولایت ته، هدف یې دا دی چې زه دنیا وګټم، هدف یې دا دی چې ښځه په نکاح کړم، بس د ده دغه نیت دی کوم نیت چې د دنیا لپاره کړی دی. او که څوک دنیا ګټي د دې لپاره چې حلال رزق وګټم، الله په دې راضي کم، د الله دین ته کار په وکم، د الله رب العزت د عبادت ځایونه په آباد کم، یا د دې لپاره چې زما و کور ته نیکه او صالحه ښځه راسي، د دغې نیکه او صالحه ښځې په خاطر باندې زه عیالداره سم، زما اولادونه نیکان سي، الله ثوابونه ورکوي. او که د چا نیت صرف د دنیا و، د چا نیت صرف د نکاح کولو و، نو نیت یې صرف د نکاح دی او صرف د دنیا ګټلو دی، د ثواب امید دغه انسان نه کوي. نو زما ورونو خبره د دې حدیث څخه دا معلومه سوله
چې الله رب العزت لپاره به نیتونه سموو او د هر څه څخه چې الله رب العزت منع کړي یو د هغه څخه به منع کیږو او د هر څه لپاره چې موږ مسافري کوو د الله رب العزت د رضا لپاره به یې کوو د ناوړو او بدو کارو څخه به ځانونه ژغورو الله رب العزت چې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك فقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلق.